خلق د خلافت اندلس باسباب کیا کا آخرانے سبب بیانی چپلانے بادشاہ راغے انگریز راغے واغی ہم لو اکڑو بس کاروائی ختم ردی سے نو د خلافت عثمانیہ د پارا خلق سبب بیانی اتا ترک راغے و خلافت ختم کو اتا ترک نو ختم کرے دا دی مسلمان ملت پخپلا ختم کرے وقت والا بس بانشو اگر تو غوثان شو قرآن کریم کی چکم بیان دے احادیثو کی داغی تشریح در شیطان کلا ستا کنٹرول آسی لئی دا ہر چا کنٹرول شیطان پلاس کی نیشے غستے شیطان دا آغا چا کنٹرول پلاس کی اخلی جاغا پخپلا دا آغا پلا رو روان شی نو چې تاغه ته سلامی نه کړی کنه سلوټ نه کړی ورغلې نه او داغه س کار ته دسه اوکې نه ویلی او داغه د مرزي س کار د شروع کړی نه ستانه داغه س امید نه پیدا کیږي د بعض خلکو نه شیطان مایوسی مونږ په دې باندې سوچ کوو کنه ځل آیا واقعي زمانه شیطان مایوس دی زمونه نه دی مایوس کنه په مونږ کې هغه ډېرې ګوتې پیدا کړي دي دغه لار باندې په دغه لار باندې په دې لار باندې د دغه گمراه کولو ټول لارې هغه سره ورځم ورسره دي نو مسلمان ملت چې خپله کله د ذلت لاره اختیار کړه او د ذلت لاره د کوم ځای نه اختیار کړه وړمبنۍ خبره سستي او کاهلي وه دا د خلافت اندلس دا 200 کالو تاریخ دی د دې عروج چې شوی و نو مخکې خو هیڅ هم نه و خلافت چې جوړې ده اندلس او دا ټول دنیا په قبضه کې راتله نو مخکې خو څه نه وو سستي نه وه کاهلي نه وه او دویمه د دې سره بنیادي خبره سستي ولې راله کاهلي ولې راله د دې سبب اخلاقي زوال اخلاقي زوال کله چې د اخلاقو او د کردار هغه معیار چې کوم د مسلمان وو اگر د لاس ورکو پرې خو ده اگر گراوټ او کمزوري چراله نو د اخلاقی زوال نه پس بیا ستا اصله او ستا طاقتونه ستا مټي ستا مدد نشي کولای چې مورالي سوک ذلیل شي اخلاقی طور سوک ذلیل شي او کمزور شو شکست وخوري دا د اصله په میدان کې د قوم له تک کامیابی او ته فتح نشي ورکولای غلبه نشي ورکولای چرته زمون سره چې کله دا د حوصلې پستی نه وه اخلاقي زوال نه و نو د هغې وړمبنۍ مثال خو د غزوه بدر 314 مؤمنان دي که نه اسلحه نشته تاسو اسلحه شمار کوئ د غزوه بدر تورې څو وې اسونه څو زغرې څو وې دا نه هونې کې برابر لیکن د دې باوجود په میدان جنگ کې فاتح دی غالب دی او 1000 مسلح دشمن یعنی 950,000 په منځ کې مسلح دشمن تختېدلی دی او بیا تنې مړه شوي دي او بیا یې زخمیان شوي دي او قیدیان شوي دي او چې څه پاتې شي تختېدلي دي دا چې کله د انسان حوصله شکست وخوري او د حوصلې شکست د همت شکست راځي دا د ایمان د کمزورۍ په وجه راځي انسان کې دننه چې د ده حوصله غورځېږي دا هغه اخلاقي زوال دی چې دې تره ایمان کمزوري وایي ستا حوصله چې سسته شوه او ستا حوصله پس شوه او تا په خپل زړه کې دننه شکست وخوړ ما تاسو ته ځل ویلو د دویم جنگ عظیم د جاپانیانو چې کومه عجبه او ناشنا واقع وه چې کله هغوی ګرفتارېده که نه امریکې او برطانیې او فرانس او روس او را مشترکه پوجونه رالو ډکټیټران چې څومره هغوی شکست وخوړ د هغې په ځای دا نور راله نو هغه چې ګرفتارول نو هغوی ګرفتاري نور کو ځان به مړ کو خودکشي کوله نو وی چې دیو ته د جاپان په سکرونو کې سبق ویلی شوی دی
چې د فتح نعم البدل مرګ دی بل شی نشته یا به فتح حاصله یا به مړ کیږي دا د دیو موټو نه و دا موټو زمونږ و چې په جهان دا ننګیالي دي دا دوه کاره یا به وخوري ککری یا به کامران شي لیکن دا ټول کیسه تاسو ته ما وکړه که نه د دې په سر کې د ټولو لړومبنی د مسلمان د کردار او د اخلاق و شخصیت دی چې هغه جوړ شي دله بیا څوک په دنیا کې شکست نه شي ورکولی د بهادری د غیرتمند دی او د ده اسلحه ده د ده یو سپیړم بیا پوره یي یو سپیړم پوره ده د ده روب دا به هم پوره دی بیا هغه اخلاقی زوال نن زمون په معاشره کې محسوسی گینا داغی بد انجام ترسی دلیو لا اله الا الله لا اله